دا ډول خځې د سیشن به پورز د کابل په شهرنه او سیمه کې په مظاهری وټلې او دنجونو د لیسو او په هنتنونو د پرانستلو وغخت نه کوله طالبان چې د 2001 شت کال په اگست میاشت کې وخت راسيډلې د سختو پالیسي او لاملې خځې منجونی لمړنۍ قربانیاں نه بلل کیږي چې په سیستماتیک ډول د ټولنیزو اقتصادي سیاسي او امنیتي چارو ایستل شوې دي د ملګرو ملتونو عمومي منشي انټونيو ګوتيره شوي افغان خځې او ونجونې له عمومي ژوند څخه حذف شوه دي دا مجلس په داسې وخت کې جوړیږي چې په نړۍ کې د خځو لحقونو سرغړونې کیږي تعدیدیږي او ځل ورسره کیږي د لسيزو پر مختګونو او لاسرورنې زمونږ د سترګو په وړاندې ځای کیږي په پا افغانستان کې خځې او ونجونې د ټولنیز ژوند څخه حذف شوې دي ایا د سېحیلښته چې طالبان د خزون جنو پورهان دي خپل چلن بدل کړي یا د خپل سختريزه فیصلو په شاشي د پښتنه د دوشنبه پورس په ملګرو ملتونو کې د دا افغانستان دایمي دا سفارت په کوربه توپ غونډه کې مطرح شوه چې ویناوالي د افغانستان د خز په وضعیت وغه کېدل وضعیت ډیر خراب دی طالبان اناونس ان پلیسد طالبانو په حوزه د محدودیتونو ډیر فرمانونه صادر کړي او تطبیق کړي دي البته د ټوله نيز ځوان څخی محرومې کړي او د عامه ځوان څخی حذف شيوي خو خځې د دغو محدودیتونو په وړاندې چوب ندینه استه زما هغه تلایورازي په یاد دی چې دلته نیويارته په سفارت کې مې د مشاور وزیر په حیسه وظیفه اجرا کوله او د افغانستان په مې د خزو سفرونه تنظیمول چې د خپلوا سره اورونه پاړه خبري وکي خنن متاسفانه دا تیرې سخت او چې د ملګرو ملتونو په دروازې په خفغان او شړاننه ووتلو او په لاله ستلو پر مخته غونو او ستونزو غيغو د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکون کې ریچډ بنتوي چې د افغان خزون جنو سره د طالبانو چلند د جنسیت او بشريت زد جنایت دی د طالبانو امدی او محاسبه شیې سیاستونه د خزو او جنون د بشري حقوقو سرګندره دول او د عامه ژوند څخه د هغوې حذفول دا په کډرشي د جنسیت په زلم او د بشري ذات د نهت او غنشي چې کډرشي مسولینه عاملین او غنټشي خو طالبانو تل ویلي چې د شریعت او افغان فرهنګ په اساس د خزو حقونو ته درناوي لري